دریم اپشن دا سی مولا تاسو دا ټایټل څنګه بدلولای شو اوس تاسو دی کماند پرن ټایټل منی سی ایچ پی دا مولا تاسو باید وړو سی بدلې کو بل نه دی وړو نو د دې ډیر اسانه طریقه ده مخکې له مخکې زده د دې یو اسانه طریقه ده چې دلته ما ټایپ کو ټایټل زه لا غواړم دا کمپیوټر ټایپ وم او انټر کوم تاسو کتلی شئ چې هغه ټایټل بدل شو